واړو واړو بچونو هغه دې ما ته یې دره اواز نه بل چاله ورکو هغه کوتر لاندې کې ته دارا ته وې دې ته کوم نومه سن مې دینش دینش کونتری دی دې کې دا حساسیت ته چې لکه ته موږ ته وې چې خلک وره چې کوم د کونتر وای نه پیږي چې به پیږي د نورو کونتر نه دې کې دا حساسیت ته قزات ولې دي بس هشته دي لکه کنه ما یې داري اوس توتی سره یو ځای شي خونی توتی سره خو جوړه ها توتی کراشه ها توتی کراشه دیل او جواب نه ورګی کنه زه ته مانیش دلیا چې کوم ښکاری ازل استرګی جنی شنی کونتری دی کاسه ده شنی کونتری هغه نه بیا ته دا کمی کونتری دا ما ته مخه ته چر اور دا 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 سلی دا کونتری سلیټی کونتری دا دا چاپانو کې دام دا براګو کې چاپانو کې براګو کې دا چاپانو بس قیمت وی نارمل قیمت سره ستانه نارمل قیمت دا یو جوړم 2500 ور کا او 2500 به هر سو ما دا تور دا خلا خلا شنګاړي چاپان دې ته چاپان وای ها او دا پایډ خکون تران دي دا ډنډه مار خکون تران دي ها دا جوګیان خکون تران دي جوګیان دا چې سره ته جوګیان وای ها جی او دا سره دا چې کوم وخت یې غونډې دي د سعودي او دا ډنډه مار دا ډنډه مار دا ها خپل خپل نامې دي کنه دا تورې چې دا کم کم ذاته تورې ډنډه مارې کې مشرا ډنډه مارې دیتا وای او دا سپین شه دي یو گریزر دی او دا دو شلغاړی دی گریزر پکې کم یو دی شاته شه دي گریزر ولې کدا عجیب عجیب نه گریزر دی ها ټوشي